السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله بسلم موسم شروع شوية دي ونغطي كده دي ما شاء الله. ما شاء الله رياض اللي كور رغي بكي ما شاء الله ده رياض اللي كور شروع كده دي ما شاء الله ده رياض اللي كور دي ده هذا السلام عليكم خي هو بخير علي خي خي والله خي ما شاء الله رياض بايد الكور ده ما شاء الله الله يجعل الكور خير سر سان كلي كل كل شو روكر ده هوبا نواد خيري ما شاء الله رياض كل كور ده ما شاء الله رياض زبردست ده ما شاء الله ده ډیر د خوا کې ګاونډ کې مې رحمان جوړی ماشاءالله ریاض بھائی پکې خیر سره ولاړ دی ماشاءالله ډیر ښکلی ښایسته کور دی یو ته اسانه کې ماشاءالله دا پکې صوفي جوړی دغه ځای کې اورکوټ کور دا پکې د صوفي کور دی اور کوټه کور دا پکې صوفي دی دا پکې صوفي شروع کړی دی اور کوټه کور پکې اخر صوفي و پانی نه دی کړی دا د ریاض دلی کور دی درګل دلی الله په امان خو بس السلام علیکم ورحمة الله وبركاته.